ٹی ٹی پی یا پاکستانی طالبان وای پاکستان غواړي په بی بنسټه ادا او د کارکیج په زیاتولو خپل حکومت ته دوام ورکړي. السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو، ستړي مشي. د پاکستان د طالبانو تحریک یا ٹی ٹی پی دغه هیواد د پوځي ویان هغه ادا په کلکه رد کړي چې ویلي وو ٹی ٹی پی د افغان خاورې په کارولو سره د دوی پر ضد فعالیت کوي. د دغه غورځنګ ویان محمد خراساني رسنیو ته په استول شوي خبر پاڼه کې چې یوه کاپي رسنیو ته رسیدلی ویلي چې پاکستان تل پرې هڅه کړې چې له ګاونډیو هیوادونو سره د اړیکو خرابولو په ناسمه پالیسۍ سره کارکیج پراخه او خپلې واکمنۍ ته دوام ورکړي. په خبر پاڼه کې همدارنګه راغلي چې د پاکستانی پوځ د اطلاعاتي ادارو دغه شان له پروپاګند ډکو اعلامیو موخه پر افغان حکومت د ناروا غوښتنو د ترلاسه کولو لپاره د فشارونو زیاتول دي. همدارنګه په خبر پاڼه کې زیاته شوي چې د پاکستان پوځ غواړي چې په دې توګه د ولسي خلکو پام بل لوري ته واړوي او په دې توګه خپلې ناکامیانې له خلکو پټې وساتي. تیره ورځ د اسلامي امارت د دفاع وزارت ویان عنایت الله خوارزمي د پاکستان د پوځ د ویان تازه څرګندونې رد کړې وې او هغوی ته یې غبرګونکي ویلي وو چې د پاکستان له خاورې افغانستان ته داعش راوړي او د دوی پر ضد کارول کیږي چې باید پاکستان یې ځواب ووایي. نوموړي همدارنګه ویلي وو چې اسلامي امارت د پاکستان ثبات او امنیت د افغانستان او سیمې په ګټه بولي او د افغانستان او پاکستان د ولسونو په ورورولۍ او خو اړیکو باور لري. د پاکستان او طالبانو ترمنځ د ترهګرو په موجودیت نندارې وروسته له هغې پیل شوي چې په کابل کې اطلامي امارت یو ځل بیا واک ته ورسېده او په ورته وخت کې پاکستاني طالبانو په پاکستان کې خپل بریدونه زیات کړل.